منظور پښتون هدف ګرځېدلی دی او دوی ډېر مشران هلته بندیان دي. موږ سمه ده د بلوڅانو لپاره به چکچک یو، خو دې نه وړاندې چې زما پښتون ورور هلته په بد وضعیت کې دی، په بدو حالاتو کې دی، په بدو شرایطو کې دی. له دې سره په څنګ کې په بر وطن کې که ته وګورې مکتب در باندې تړلی سوی، ملي ارزښتونه در نه اخیستلی سوي دي. زه د بلوچانو ته چکچکي ووایم. له دې نه وړاندې زه بلوچانو ته چکچکي ووایم راځه چې د خپل وضعیت لږ تحلیل کړو، راځه چې د خپل وضعیت لږ مطالعه کړو، راځئ چې د خپل وطن کې دا ګډوډي، دا د هرې نانوایي مخې ته چې په زرګونو ښځینه ناستې دي، خیرات راټولوي، د یوې ګوله ډوډۍ پسې حیران دریان پاتې دي. دغه خپل وضعیت مو ولې پرېښی دی؟ د خپله خاوره مو ولې پرېښې دی؟ د خپل ولس مو ولې پرېښی ده؟ دا منم چې ما او تا به ساعت تېر وي، په اروپا کې به ناست یو، یوه ګوله ډوډۍ به مو کور ته رسېږي. یوه ډوله داسې خلک شته دي چې یوه ګوله ډوډۍ نه لري په کور کې. داسې یوه بد وضعیت کې پر حاکم دی چې داسې تورسرۍ په ښارونو په واټونو کې ګرځېږي چې چا یې ټیکری نه ولیدلی. نن هغه دې ته اړ سوي دي، دې ته مجبورې سوي دي چې ستا په وطن کې د تا په خاوره کې خیرات راټولوي. راځئ چې دا خپل وضعیت هم دا خپل منځي اختلافات که مونږ دې ته وایو چې دا خپل منځي اختلافات دي، دا خپل منځي اختلافات نه دي، دا د ولس غږ دی. په نیم ولس باندې دغه اوس د مکتبونو دروازې تړلی سوي دي. دا زمونږ طبعي حقونه دي، دا موږ ته پروردګار عالم راکړي دي. یو څوک د آزاد انسان په توګه په خپل وطن په خپله خاوره کې قدم نشي پورته کولی. راځئ چې په د خپل وضعیت باندې هم بحث وکړو، راځئ چې په د خپل وضعیت د بدلون لپاره هم کار وکړو. وروره که د یو چا طبعي حق ته له ما نه اخلي، هغه څه چې ما ته خدای راکړي دي هغه رانه اخلي، مګر زه د بلوڅانو ته چکچکې ووایم. دا څو ورځې خلکو ویډیوګانې جوړه کړلی، د بلوچو هغه سندرې هم پرې نشر کړې. زه یې څه کومه؟ بلوچ هنرانو چې هر څه یې وکړل، د خپل قوم د خپل ولس دپاره یې وکړل، د خپلې جغرافیې په خاطر باندې وکړل. ما او تا د خپل ولس دپاره څه کوو؟ د خپل ولس لپاره مو څه کړي دي؟ دا وروره خپلمنځي اختلاف نه دی. ته به ما ته احترام لرې، زه به تا ته احترام کوم. متقابل احترام باید ولري. هر څوک د دې خاورې مالک ځان ګڼي، د دې خاورې حاکم ځان ګڼي، باید غږ واوري، باید خبره واوري، باید ملي ارزښتونه ومني، باید زما ته چې هغه حق پروردګار عالم راکړی ده هغه حق باید راکړي. زه چې د خپل حال نه سمه بدلولی، خپل وضعیت نه سمه بدلولی یم، که په لر کې یم که په بر کې یم، له بدبختیو سره مخامخ یم، ژوند مې رانه اخیستلی سوی، عزت مې رانه اخیستل سوی، وقار مې رانه اخیستلی سوی، د خپلې خاورې اختیار مې رانه اخیستلی سوی. راځئ چې د خپل وطن دپاره غږ پورته کړو. ملا صاحب ولې وایي چې ټول د ما میم زر ما ټولې د ما؟ و ملا صاحب زه هم د دې خاورې بچی یم. تا به بمونه راوړل، زه به دې الوزولم، زه به دې شهیدولم، زه به دې له منځه وړلم. زه خبره کوم، زما د خبرې د اورېدو توانمندي باید په تا کې موجوده وي. زه افغان یم، د دې جغرافیې کې رالوی سوی یم، په دې جغرافیې کې مې خاپوړې کړي دي. من حیث یو افغان زه مجبور او مکلف یم چې د خپل ځان غږ پورته کړم، د خپل حق درنه وغواړم. مکتب دې رانه اخیستی، ژوند دې رانه اخیستی، کار دې رانه اخیستی، ارزښت دې رانه اخیستی، نو زه په څه شي باندې ژوند وکړم؟ زه دغه خپل ځان نړۍ ته څنګه وروپېژنم؟ 10,000 ویډیوګانې ما ته پرون راسې ما ته مخې ته راغلي دي چې بلوچانو ته چکچکې وهو. وروره ما او تا د خپل وطن دپاره چی کوو؟ جناب ځلان صاحب په خپل وطن کې ناخوالې او بدبختۍ نه وینې؟ راځئ چې د خپل وطن د خپلې خاورې د بدبختیو دپاره د حل لاره پیدا کړو. راځئ چې سره کینو. په څه شي را سره بد یې؟ په څه شي د سره بد یم؟ ولې مې وژنې؟ ولې دې وژنم؟ ولې دې کډوال کړی یم؟ ولې د خپل وطن رانه اخیستی؟ ولې د خپله خاوره رانه اخیستې؟ په کومه ګناه؟ که دا زما ګناه وي چې ما د خپلې خاورې لپاره عسکري کړې ده، د خپلې خاورې سپایي وم، دغه مې ګناه وي. خو دا خو ګناه نه دی، دا خو ویاړ دی زما لپاره، د افتخار دی. زما په ژوند کې ښه دوره د انسانیت دوره زما نظامیتوب و، زما سپاییتوب و چې ما په خپله خاوره په خپل ملت خپله خاوره کې ترسره کوو. په څه دې کډوال کړی یم؟ په څه دې ارزښتونه رانه اخیستي؟ په څه دې مکتب را باندې تړلی؟ ولې د کار او د روزګار زمینه راته نه مساعدوي؟ ته خو د عمر فاروق د خلافت خبره کوې. حضرت عمر فاروق به د شپې له خوا نه تله، د مدینې په ښارونو په واټونو کې به یې ګزمې کولې، د خلکو له دسترخوان نه به یې ځان خبراو، د خلکو له ډوډۍ او د حال نه به یې ځان خبراو، نقد به یې مانه، خلکو د اسلام په خلیفګانو باندې نقد کاوه. هغوی دا حوصله یې درلودله
دې ظرفیت یې درلوده که نه هغه وخت کې تورې په لاس کې وي ټک له یو چا نه یې سر هم کټ کولی شي. په همغه لحظه د همغه ځای حاکمان وو. زه خو چې خبره کوم هم مې کافر کې، زه خو چې خبره کوم د اسلام له دایرې نه مې وباسي، زه خو چې خبره کوم له وطن نه مې هم کډوال کوي. راځئ چې د خپل وطن د خپلې خاورې لپاره خبره وکړو. ځلاند صاحب مهرباني وکړئ، له حوصلې نه دې ډېره مننه.